سلامونه. د عدالت د ټولو لپاره د خبرونه ته خراغ لاست. د خزو په وړاندې د تاوتریخوالي د قضیو په تړاو دا ځل بیا هم په مزار شریف کې د یو کورنۍ تاوتریخوالي د قضیې سره سر خورو. په دې واقعیا کې یو انجلۍ چې نونس کلنه ده د خپل کورنۍ تاوتریخوالي په اړه کیسه کوي. دا انجلۍ وایي چې نونس کاله عمر لري او د پلار له طرفه په دې علت چې د کانکور د تیاری لپاره یې مطالعه کوله وهل شوې ده. نجلۍ په ډیر لړزیدلي آواز خبرې کوي او ښکاري چې اوس هم د هماغې شیبې په یاد ویریږي. که څه هم په وینا یې چې د امن د کور مسؤولین یې یو اندازه له پلار سره موافقې ته رسیدلی دي. خشنت فامیلی سازمه 19 سال دارم. کورنۍ تاوتریخوالی و زه 19 کاله عمر لرم. غوښتل مې چې خپل تحصیل ته ادامه ورکم، خو کورنۍ مې نه غوښتل چې زه مې تحصیل ته ادامه ورکم. د پلار لورې مې په عذابېدم چې درسونه وایم، تر دې چې اوس د امن په کور کې یم. د امن د کور مسؤلینو او مشاورینو مې تر یوه حده ستونزې راته حل کړي دي. پلار مې حاضر شوی دی چې ما کور ته بوزي او د تحصیل د مخته وړلو اجازه راته راکړي. پدرم راضی شد، گفت بیا خانه، من میمانم که مکتب خود بخوان یا تحصیل خود ادامه بده. دیر منان از دیم تاوتریخوالی دی من دی قانون پا اساس دی 15 درسم ماده پا بنسرت بنده هیچ سوک نسی کول اسی او میرمن دی تحصیل نه، تعلیم نه، کار نه او تیبی خدماتو نه منه که او کچیر تا دا ممانعت صورت نیست. نو آقا کس دستونز راولون که دا آقا با پا قصیر حبس بنده قصیر حبس بایغه تا ورکول که گی. نو دیم قانون پا اساس بنده هیچ سوک نیست کول اسی میرمن او یا هم جوان یا پیغل یا حلق دی تحصیل یا تعلیم نمانه که. زمونږ د دې سوال په ځواب کې چې سارا د دومره تاوتریخوالي او د کورنۍ د نه رضایت چې تاسې خپل تحصیل ته ادامه ورکړئ، بیا هم غواړئ چې خپل تحصیل ته ادامه ورکړئ، دا انجلۍ داسې وایي. چرا مکتب خوب نیست که بخوانم تحصیل را ادامه بدم؟ چرا میخوایم مثلا وقتی خانواده تا مخالف از شما، به چی دلیلی بایی که بالای شما خشونت هم میشه بازم درس مکتب ادامه میکنم؟ زما خوښیږي چې درس ووایم. د انسان په راتلونکي تاثیر لري او که څوک غواړي چې په راتلونکي کې موافق وي درس دې ووایي. هو، پلار ته مې په کراتو ویل چې درس ویل ښه تاثیر لري. هغوی تل ویل چې د درس ویلو هیڅ اجازه نه لري او نه غواړو چې ته مکتب ته لاړه شې. نجلۍ د خپلو خبرو په جریان کې ویلي چې یوه ورځ په کور کې ناسته وه. پلار یې کور ته رادننه کیږي، دا چې هغه د مطالعې په حال کې ویني هغه وهي او ټکوي، تر دې چې لاسونه او پښې یې په زنځیر ورته تړي او کتابونه یې ورته هم شکوي. یک روز د خانه مو تشتګي بدم دغه پدر مو آمد کتاب های مدید آمده کانکور. یوه ورځ په کور کې ناسته وم چې پلار مې ناڅاپه کور ته رادننه شو. ویلی دل چې کتابونه مې پر ځمکه پراته دي او زه د مطالعې په حال کې وم. کانکور ته مې آمادګي نیوله. پلار مې کتابونه وشکول او زه یې ووهلم. هغه زه ډېر ووهلم. په هماغه شیبه مې ترور راته زنګ ووهه، ویل یې ولې ژاړې؟ ما قصه ورته وکړه. ترور مې راته ډاډ راکړه او ویل یې چې صبر ولره، هر څه به ښه شي. یوه بله ورځ سهار و، بیا مې هم کتابونه مطالعه کول چې پلار می زه ولیدم او ټول کتابونه را ته وشکول. ورور ته مې زنګ ووهه، ورته وویل راشه. دواړه مې لاسونه او پښې را ته په زنځیر وتړلې او ښه یې ووهلم. ما دولتي ارګانونو سره اړیکه ونیوله او هغوی را سره مرسته وکړه. تلیفون پیشم بود، باز ما د ارګان دولتي زنګ زدم. از طریق ارګان دولتي باز ما د دفتر آمدم. چیرته یو مېرمنه تعلیم یافته وي او یا هغه تحصیل ولري، و دا یو بربنډه خبره ده چې دا مېرمن د کور نه له بهر مهي هغه چاپېریال سره آشنایي لري، پېژنګلوي لري او دا کولی سي چې په ډېره اسانتیا باندې له کور نه بهر محیط درک کړي. ورسره په یو تعلیم یافته ښځه کولی سي چې د خپل ځان حقونه، د میړه حقونه، ورسره د خواښې خسر، د ماشومانو حقونه، په دې هر څه باندې پوهېدلی سي.
او په ورځني ژوند کې که چېرته یوه مېرمنه هغه سې تعلیم یافته وي وګورو د دې د ژوند پرتله د یوې هغې مېرمنې سره سې دا بې تعلیمه ده تفاوتونه لري فرقونه لري مثلا که یوې هغه مېرمن سې د دې تعلیم یافته ده که ماشوم کې یو وړه وړې ستونزې سره مخامخ کېږي دا کولی سي چې ورسره د حل لار ورته پیدا کړي خو که چېرته یوه داسې مېرمن چې هغه تعلیم د سواد نه بې بهرې ده هغه د ستونزو سره په مخامخ کېدو کې د پخپله له ستونزو سره مخامخ کېږي اکثرا دوی د حل لارې ورته نه شي پیدا کولی او له دې سره قوت درک او فهم په دواړو فرق لري ځکه د یوې هغه مېرمن چې دا تعلیم یې ترلاسه کړی وي طبیعي داسې د فهم او درک قوه یې زیاته ده یا ورځ په ورځ زیاتېږي یا د دې د درک اساس وي زر کولی سي چې یو موضوع درک کړي ځکه دا له د ټول چاپېریال سره اشنا ده او ورسره له ستونزو سره هغه ستونزې چې د باندې مخامخ کېږي یو نارینه یا یو ماشوم یا یو مېرمن چې ورسره مخامخ کېږي دا ورسره اشنا ده نو د دې لپاره د یو سره برخورد د یوې باسواده مېرمنې او د یوې بېسواده مېرمنې فرق لري او تاسو ویلی سئ د ماشومانو په تربیه کې به یو باسواده مېرمن څه رول لري که چېرته موږ ځیر سو یو باسواده مېرمن بهر علاوه د دې سئ یوه مور ده د دې ماشومانو دپاره به یوه ښوونکې وي د دې ماشومانو دپاره به یوه کورنۍ ډاکټره وي د دې ماشومانو دپاره به یوه کورنۍ راهنما وي او ورسره به هر هغه څه چې په ټولنه کې له دې ماشومانو سره واقع کېږي دا به په زر تر زر دا هڅه کوي چې هغوی دپاره د ستونزې دپاره یې د مخنیوي لاره پیدا کړي او ورسره دا مېرمن په اسانه باندې د حوادثو د ستونزو ښکار کېږي نه که چېرته یوه مېرمن چې دا سواد نه لري د بهر له چاپېریال سره خبرتیا نه لري د چاپېریال نه خبرتیا نه لري په ډیر زر وخت کې دا کېدلی سي چې د دې ستونزو ښکار سي کېدلی سي چې د انسان د ترافیکو په لاس باندې ول وي کېدلی سي چې د مخدراتو او توکو ښکار سي کېدلی سي چې نور مشکل هغه ستونزې په ټولنه کې ورته پیدا سي چې یوه مېرمن چې دا تعلیم لري امکان لري چې له هغو ستونزو سره مخامخ نه سي اګر چې ځینې ستونزې داسې دي چې دې واقع کېدل آنی دي او په دې کې زیاتره سواد مطرح نه وي خو که چېرته یوه مېرمن مثلا د ستونزې سره سي ستونزې سره مخامخ کېږي او دا دفتن ډاکټر ته ضرورت لري او په دې کور کې بل نارینه نسته چې دا مېرمن ډاکټر ته بوځي آیا دا مېرمن به په همدې وضعیت باندې تر څه وخته پورې انتظار بشي خو که چېرته دا سواد ولري دا کېدای شي تفکیک کې زه د ما دغه مریضي لپاره یا د کور د دغه غړي د دغه مریضي لپاره لازمه ده زه د چېرته بوزم یا چېرته ورسم یا چا سره اړیکه ټینګه کړم نو دا هغه مسایل دي چې په ټولنیز یا کورنۍ ژوند کې د سواد لرونکي یا تعلیم لرونکي او بې تعلیمې ښځې ترمنځ توپیرونه بربنډوي او همیشه یې موږ تاکید باید دا ونه اوسېږي چې مېرمنې که چېرته دوی تعلیم یا تحصیل ترلاسه کوي او دوی ښوونځی خلاصوي یا لوړې زده کړې ترسره کوي نو هدف مو دا ده چې دوی همیشه باید کار وکړي ټولنیز کار وکړي او وروسته له هغه نه هم دوی معاش لاسته راوړي او په هغه معاش باندې موږ د کور ضرورتونه رفع کړو گویا د انجلۍ پلار مکتب ته تلل یوازې د معاش د ترلاسه کولو لاره ګڼي او په کراتو یې ویلي چې ښځه یوازې د کور لپاره جوړه شوې ده هر څومره پیسې چې ضرورت لري ورته یې ورکوي خو نه پرېږدي چې لور یې مکتب ته لاړه شي او درس ووایي که ما میگفتم مکتب میخوانم بس پدرم کله ما ویل چې زه مکتب ته ځم پلار به می ویل چې ته ضرورت نه لري مکتب ویلو ته 5000 یا 1000 روپۍ څه شی دي چې ته د هغې لپاره درس وایې له هغې څخه درته زه زیاتې درکوم خو مکتب ته دې تلو ته دې نه پرېږدم ښځه د کور لپاره جوړه شوې ده د ښځې له مکتب سره څه چې میشه که مکتب بخونه پخپله د تحصیل د تعلیم ترلاسه کول اساسی هدف یا اساسی مخه یې دا نه ده چې انسان وکولی سي په هغې کې پیسې ترلاسه کړي او یا عایداتي مدرک وسي علم او دانش د دې سبب کېږي چې د انسان په ژوند کې نور ډېر توپیرونه او تغیرات راسي او هغه توپیرونه چې په ټولنیز ژوند کې په شخصي او انفرادي ژوند کې او په کاري ژوند کې سړی محسوسولی سي
نو همیشه موږ هدف د کورنیو هدف یا د کورنیو موخه په دې باندې باید نه اوسي چې دوی دا فکر وکړي چې یو جلی یا یو مېرمن تحصیل کوي دا باید عایداتي مدرک واوسي او وروسته له عایداتي مدرک نه دا باید یو څه معاش یا پیسې کورته راوړي او د کور په اقتصادي موضوعاتو کې خپله ونډه واخلي. که چېرته یو مېرمن تحصیل کوي او د هغې تحصیل په روښنایي کې دا وکولای شي چې یوه ښه کورنۍ سنبال کړي، د مېړه دپاره یوه ښه مېرمن واوسي، د پلار دپاره یوه ښه لور واوسېږي، او په هغه کې د ورونو دپاره ښه خور واوسېږي، ورسره یوه ښه مور واوسېږي چې دا وکولای شي په راتلونکي کې ښه اولادونه دې ټولنې ته وړاندې کړي. آیا دا یو مدرک نه ده، یا یو منبع نه ده، یو داسې ارزښت ده چې کولای شو په دې باندې تکیه وکړو او فکر وکړو چې بې له عایداتي مدرک نه ډېر نور معنوي مسایل دي چې هغه په تعلیم پورې اړه لري، او مخصوصا په یو د مېرمنې په تعلیم پورې. که چېرته موږ یوه مېرمنه په کورنۍ کې تعلیم یافته ولرو، د هغې کورنۍ ټول د ژوند طریقه او په لاره تک کې په هغې کې فرق محسوسېږي، ځکه د یوې تعلیم یافته مېرمنې او د یوې بې سواد مېرمنې تر منځ توپیرونه دي. او حدیث شریف په دې هکله باندې وایي چې تاسې علم ترلاسه کوي، ولو هغه که په چین کې وي، نو په دې کې داسې نه دي ویلي چې نارینه دې علم ترلاسه کړي. علم په ښځه او په نارینه باندې فرض ده، او صرف فرضیت یې په دې باندې نه ده چې هغه وکولای شي چې یو عایداتي مدرک واوسي. فرضیت یې دې لپاره ده چې هغه وکولای شي د ډېر علم په رڼا کې ښه ژوند، ټولنیز ژوند، کورنی ژوند، او په هغې کې د خلکو د حقونو ته احترام، پېژنګلوي د خپلو حقونو، د نورو د حقونو، او ورسره د ژوند په د ژوند له عصر سره مطابق پرمختلل، دا د یوې مېرمنې دپاره چې هغه سواد لري یا تعلیم لري، د هغې دپاره اسانه ده او ضروري ده چې هره مېرمن تعلیم وکړي. د دې نجلۍ د پلار قهرجن توب تر دې وي چې دا نجلۍ موږ ته وایي کله چې پلار په قهر وي هیڅوک یې مخه نشي نیولی. پلار مې ډېر قهرجن دی، که څوک وغواړي چې له ما سره مرسته وکړي هم نشي کولی. کله چې هغه په قهر شي هیڅوک یې هم مخه نشي نیولی، نه مې ورور، نه مې مور، او نه مې خور. هغه څه چې موږ د دې موضوع نه برداشت کوو، موږ په ټولنه کې داسې یو مفکوره موجوده ده چې ته د خپلو ماشومانو یا اولادو سره باید په ورین تندي باندې ونغږېږي، ځکه که چېرته په ورین تندي یو پلار د خپلو ماشومانو یا مېرمنې سره وغږېږي، نو هغه د دې ورین تندي نه سو استفاده کوي او ستونزې راولړېږي، او همیشه به دوی خپلې غوښتنې په دې پلار باندې تحمیلوي. حالانکه چې داسې نه ده، د کورنۍ ژوند او بهرنی ژوند د دواړه توپیرونه سره لري. په کورنۍ ژوند کې انسانان په معنوي لحاظ باندې، چون انسانان عاطفي موجودات دي، او دوی تر حد نه زیات مهر، محبت او مهرباني ته ضرورت لري، او ورسره دوی ضرورت لري چې وپېژندل سي، ومنل سي، او د محبت وړ وګرځېږي. که چېرته دغه قوانین په یو کورنۍ کې عملي نه سي، او د ماشومانو حقوقو ته موږ عزت قایل نسو، احترام قایل نسو، په هغې کورنۍ کې فاصلې پیدا کیږي. کله چې فاصلې پیدا کیږي، بالاخره انسانان خپلې غوښتنې لري، او دوی نظر لکه څنګه چې اوس موږ تاسې ډېرې زیاتې میډیاوې لرو، د انټرنټ سهولتونه موجود دي، دا هر هغه څه دي چې د خلکو د ذهن د پراختیا او د پرمختګ په برخه کې ډېر زیات کار کوي او رول لوبوي. که چېرته له دې ټولو آګاهیو سره، یعنې له دې ټول پوهاوي سره چې یو انسان لري، او د ده سره په کورنۍ کې پلار په تاوتریخوالي باندې برخورد کوي، په دې معنی سره له دې کس سره یو عقده به جوړیږي، او دا عقده که چېرته دا ونه سي کولای سي له خپل پلار سره شریکه کړي، یا مېرمنې له خپل مېړه سره شریکه کړي، او هغه دروازه پرې بنده کړي چې دوی د خپلې ستونزې ورسره شریکې کړي، نو بالاخره دا به انتها کیږي په یو بل مسله باندې. ځکه هر څوک نظر ظرفیت ته تحمل د حوصلې لري. که چېرته موږ یو لوښی په نظر کې ونیسو، په هغې کې که چېرته دی ظرفیت یو لیټر اوبه ولري، یو لیټر اوبه به پکې جېږي، تر هغه نه به یو لیټر او سل سی سي نورې نه پکې جېږي، ځکه د هغه ظرفیت هم دومره ده. په دې ظرفیت د دې حوصلې کې که چېرته دا مېرمن یا دا ماشومان
په همدې حالت باندې له دې سره برخورد صورت نیسي او دوی ظرفیت د حوصلې پورته راځي او نور له تحمل نه وځي او مسایل نسي شریکولی په کور کې دا وړتیا یا په کورنۍ کې دا وړتیا نه وي چې دوی یو له بل سره وغږېږي یا د افهام او تفهیم دروازې بندې وي نو دوی د خپل د حق د لاسته راوړو دپاره به بالاخره په نورو مسایلو باندې متوسل کېږي یعنې له کور نه تېښته ځان وژنه ځان سوځونه دا هغه ټول مسایل دي چې اکثرا د داسې یو کورنۍ نسې پیغو کې د افهام او تفهیم دروازې بندې دي دا موضوعات د باندې راوځي د امن په کور کې د مشاورینو رول د دې ډول تاوتریخوالي په کموالي کې څه دی د خپرونې د کارپو له ژبې څخه یې اورو د کورنۍ مشاورینو دنده په اکثرو مواردو کې داسې دی د طرفینو په منځ کې صلح راولي او دوی هغه څوک چې له تاوتریخوالي سره متواصل دي هغو ته دا بربنډه کیسې د تا دا کار نظر عرف ته قانون ته شریعت ته آیا دا صحیح ده غلط ده که چېرته غلط ده کله چې د قانون منګولو ته دا کس وسپارل سي د څه ستونزو سره به مخامخ کېږي ځکه ما وویل چې د دې سزا قصیر حبس ده او که چېرته مثلا دا کار دوی د شریع لحاظ نه مثلا وڅېړي سي شریعت نه دی ویلی سي مېرمنډې تحصیل نه کوي یا د لوړې زده کړې نه کوي یا مثلا عرف کې عناناتو کې که چېرته مونږ یوه مېرمن نه ډاکټره ولرو دا به ښه وي چې یو خپله لور یا خپل نګور یا خپل یو مېرمن مېرمنې ډاکټرې ته ولاړه سي او که به دا ښه وي چې په دغه عنانوي ټولنه کې بالاخره مونږ بیا هم یو نارینه ته ورسو او په هغه ټولنه کې بېرته هغه سنتونه تر پښو لاندې کړو که چېرته دې کس سره یا دا مشاورین له همدغسې ستونزو سره مخامخ کېږي او دوی بره لاوه د دې سي یو تعهد په هغې کې ترلاسه کوي د طرفین له طرفه په هغې کې دا هم تر سره کې سي دوی په دې باندې متقاعد کړي یعنې پوهاوی ورکړي آګاهي ورکړي سي دا تعهد کافي نه ده ځکه دا یو حق ده او د حق پولند کول دا یو جرم ده او جرم خپل سزا په قانون کې لري او ورسره ټولنیز لحاظ نه شرعي لحاظ نه دوی ته پوهاوی ورکي ځکه د پوهاوی ورکول د خلکو د اسانو د خلاصول او دوی ته ټولنیزو مسایلو په هکله باندې پوهاوی ورکول دا ډیر زیات منطقي او ښه کار ده تر دې چې مونږ خلکو ته صرف جزاګانې تعین کړو د جزا او په تعینېدلو باندې په ټولنه کې ستونزې کمیږي نه بلکې د جزا او په تعینېدلو باندې په ټولنه کې ستونزې زیاتېږي پس ښه طریقه د ستونزو د کمولو دپاره یما په نظر داده سي عامه پوهاوی لوړ ولاړ سي او ورسره متنفظین دینی و عالمان دا موضوعات باید زیاتره په دې باندې بحث وکړي ځکه موږ او تاسو اوس په یویشتمه پیړۍ کې ژوند کوو په یویشتمه پیړۍ کې خلک که چېرته موږ افغانستان له نورو ممالکو سره مقایسه کړو موږ د وروسته پاتې ترینو ممالکو له جملې یو او د وروسته پاتې ترینو ممالکو له جملې صرف د دې لپاره نه یو چې دلته جنګ ده یا ستونزې دي جګړه زموږ د وروسته پاتې کېدو اصلي عامل نه ده اصلي عامل د موږ د ذهن تیاروالی دی چې موږ ډېر زیات په ځینو مواردو کې ذهني تاریکي لرو او هیڅ وخت هڅه نه کوو چې خلکو ته نظر دوی خپلو حقوقو حتی د شریعت حقونو په اساس باندې خلکو ته حق نه ورکوو یعنې تعلیم که موږ په دې مسله باندې بېرته راسو تعلیم د انسان حق ده ته نه دي ویچ دا نارینه ده او که دا ښځه ده پس وخت چې موږ دا حق نه ورکوو دې په دې کې د جګړې مسله هم نشته په دې کې د شریعت مسله هم نشته په دې کې د قانون د نشتون مسله هم نشته په دې کې د موږ خپل افهام تفهیم دی د موږ خپله درک ده د موږ خپله پوهاوی ده چې موږ څومره پوهېږو د نجلۍ له موږ څخه وغوښتل چې پیغام یې همداسې نجونو ته چې د دې ډول ستونزو سره لاس او ګریوان وي ورسوو هغه خپل پیام داسې بیانوي باید اس مکتب بران هغه انجونی چې زما په عمر دی که د خپل مور او پلار لخوا په همداسې ستونزو کې اخته وي باید مشرانو ته یې وایي چې د تاوتریخوالی مخه ونیسي تر څو وتوانېږي چې درس ووایي او په راتلونکي کې خلکو ته خدمت وکړي د انجلۍ په وینا پلار یې د سیمې یو پخوانی جهادي قومندان دی اوس هم خپله پخوانۍ مفکوره لري
وای چنجونه باید مکتب ته لاړی نشي، هغوی باید په کور کې ووسی. پدرم د سابق قماندان بود، آدم کلان نامدار بود، نمیخواد دیگه کوم میگه. پلار می په خوا پسیمه کې قماندان او اوس هم په ماغه په خانی مفکوره دی، وای چې یو لور می هم باید مکتب ته لاړ نشي، او هر سیمه چې لورګانی ضرورت لري زیور ته برابروم. می تو مر کار خرچی کوم میکنن، هر چی کار دارن ما اجرا میکنم، اما مکتب نمیمونم که بخونم. از فکر کوم ک چیر دا زمون په هیواد کې هر څومره وګړي چي دي، ک چیر دوی واقعیا وای چې مونږ مسلمان یو، په خصوص از توګه چې زمونږ د غرور چې خپل لور د تعلیم څخه کوړ چې محروم کی، نو دای هم کله چې قومندان نو ضرور هغه کس چې په جهاد کې برخه اخیسته او د کفر په مقابل کې جنگیدل دی، نو زه د په مسلمانتیا باندې ویاړ لرم او افتخار کوم چې په افغانستان کې زمونږ د مسلمان ورونه زمونږ شاوخوا ته ستدي، چې زمونږ او د افغانستان د ټولو ښځو عزت ابرو او ایمان په ځای ساتي. خو غواړم چې دې ته اشاره وکړم چې مونږ همدغه ورور کېدای شي چې یادی وتلی چې د اسلام دین یو ډیر ستر پیغام چې د بندګانو لپاره پرېښی دی، هغه دا دی چې وایي علم د علم زده کړه په نارینه او ښځه باندې فرض دی، نو ځکه هر مسلمانه ښځه او هر مسلمان نارینه باید زده کړه ولري. که چیرته زمونږ دا خور د یوې مسلمانې کورنۍ په غېږ کې پیدا شوې ده، که چې مونږ اکثرا ولایتونو ته چې سفر کوو، هغه کسان چې په اصطلاح دوی تعلیم تربیه نه لري، یعنې زده کړه یې نه ده کړې، که چیرته دوی زده کړه وکړي، دوی دیني کتابونه خپله لولي، په دین باندې بالکل خپله سره حاکم کیږي. خو یوه جلۍ یا یوه ښځه نشي کولی په ډېرو لرو پرتو سیمو کې لاړ شي یو نارینه ملا نه پوښتنه وکړي چې د غسل مسایل څنګه دي. خو کله چې مونږ د دوی نه پوښتنه کوو، دوی اصلا د غسل په نوم باندې نه پوهیږي چې هغه کې کوم اصل فرایض لري، کوم فرایض په غسل کې موجود دي، کوم سنتونه دوی په غسل کې په نظر کې ونیسي. نو دا د یو مسلمانې کورنۍ اړتیا ده، کله چې دوی خپله لور نه پرېږدي چې تعلیم وکړي. نارینه ملا سره دا کېناستی نشي ځکه چې شرمیږي، دا خو یو سنتي هیواد دی، نو تا دغه مسایل د کوم چې نه زده کوي. کله چې هغه یې نه زده کوي او په غلطه لاره روان دی، نو د چا غاړې بندیږي؟ زمونږ ضرور د دې ورور غاړې بندیږي، او هغه کسان چې د دې معنی ګرځي چې دا په اصطلاح د خپل سر په ټولو مسایلو باندې خلاص کړي، د دې غاړه بندیږي. نو اسلام دین هغه څه چې امر کړی دی د هغو لپاره اتمان شاته یو ځینې اساسات شته دي چې غواړي هغو لپاره بندگان آماده کړي. مثلا په اصطلاح په ښځه باندې تعلیم دا فرض لري چې څنګه کولی شي یو مسلمانه ښځه خپل اولادونه مسلمان تربیه کړي، څنګه کولی شي یو مسلمانه ښځه دینی مسائل خپل اولادونو لپاره د وړکتوب نه زده کړي. نو دا لازمه ده چې دا مسلمانه ښځه اول باید خپل زده کړه ولري، ورباندې حاکمه شي، وروسته کولی شي چې خپل ماشومان لپاره دینی لارې وروښيي. درنو لیدونکو، که چیرې تاسې هم له داسې حقوقي پیښو سره مخامخ کیږئ، نو په دې شمېره له موږ سره اړیکه ونیسئ. 0 اووه شپږ نوي 0 9 9 8 8 شپېته، او هم له موږ سره دغه پیښې په دې ایمیل ادرس شریکولی شئ: adalat@sabasent.org. دا خبرونه تاسو ته د افغانستان د بنسټیزو حقونو څار لخوا وړاندې شوه.